मरगुज मरगुज असद के सर राखड़े मंगला मरगुज मरगुज असद के सर राखड़े असद के सर असद के सर असद के सर राखड़े असद के सर असद के सर असद के सर राखड़े स्ताप नंगलकना गाला दरहम स्ताप संगलकना स्वाभय वलाल स्ताप नंगलकना गाला दरहम स्ताप संगलकना सलीम खान स्तार डली परे मलगरे मंगला मरगुज मरगुज असद के सर राखड़े मंगला मरगुज मरगुज असद के सर राखड़े असद के सर असद के सर असद के सर राखड़े असद के सर असद के सर असद के सर राखड़े Da, e da, zamanele astea s-au tot puținică.
مخونه بکی گی مخی بکی گی دین آباد پتوپای کی لکی زمانگ یو بل چاندین دے دیر زر افتنی بند کی بدن نا آبا انشاءاللہ منسرا پاپاٹے کی شمولیت کے انشاءاللہ آبا میو پروگرام دی بیا بورم انشاءاللہ تو نازی تاستا ومو بینا کاؤ دواسی مشران برازی اوزا خواست کو آنا محمد آمین کا جیتا ولی چه زمان دکلی سونا معززین ملمانه دی تولو تپا خیرالی وام او پر کلی ارکلی و توام الله دی خوشاله بال لري چې دای مونږ له وخت یست او مونږ لا دلته کرال تکلیف یو کو مونږ ډیره مننه کو د دین علاوه زه یو دو خبرې کوم د دې خپل محلي مبارکي چې دا ډیره پاسمنده علاقه ده دا پرخي او شیدان چې وتوي او محله سولای نو زه په ډیر احتجاج سره دا سوال کوم چې زمونږ دا سولای چې کومه ده د دې لپاره د نن نه لس کاله مخکې مونږ ته یو ټویل منظور شوی هغه تر اوسه پورې مونږ ته چالو نه شو په دې زه ګیله کوم چې یاره مهرباني دې وشي ځکه چې مونږ په کور کې په میاشت کې درې څلور ځله ټینکرې راغواړو اوبو لپاره دویم زه یو احتجا کوم دی ته چې دا کوم مونږ ته دی زه ډېره لویه شکریه ادا کوم چې دا د کارخانو روډ نه تر شعیب ممبر تر کوره پورې دا روډ دی مونږ ته پوخ کړ د دې په باره کې زه د دی ډېره غټه شکریه ادا کوم بلکې د دې ټولې دواړو دریو واړو محلو د طرف نه ځکه چې دلته کې ډېر غټه وعدې دی تین چار هزار کورونه دي او د دې د ټولو سهولت دی دا باقي یو ټوټه ده په کې چې یو چار انچ په دې باندې چار انچ کانکریټ واچی ده او دغه د شعیب ممبر د کور دا ده تر اسلم خان دی او یا زمون در بی کورا پوری زمون کور خوب ہوتا نو او خیر دلگ مخ پی که دغا ٹوٹا بانی را تی او چار انچ کنگریٹ واچو او لوگو نی صحیح واچو نز در لار با لگا مارا شی اکرام بایلا مبارک باد برکوم در شمولیت دنیا چی پا پاٹای کی شامل شو انشاءاللہ دا تمن رو چی دن دا شمولیت با زمنګ دې پاټای په پارا او دې کلی وطن ته پارا ان شاء الله د خیر او د برکت پایښ وي د محمد امین دا شکریا ادا کوم چې موږ دې میزباني راکړه موږ چې موږ په سلورمو پیندم کار کې په اخر کې وا دا کارونه تیزو کې دا په تیزې سره موږ خلاص کړو او دا ټول کارونه د بل قسمت نه دا دی وخت چې موږ پر کدی حکومت ختم شو چ هغه وخت موږ ډیر زیات تیزې سره په ترکایو کارونه موږ ډیر زیات کېدل فندونه موږ ډیر زیات راغلل خو چې کله نو حکومت زموږ ختم شو د ټولو نړۍ به په سالم پاکستان کې د سویګي اسکار علي بند کې ویتو زموږ په دې ټوپای کې نه کېو بلی خو شا کړو کې د ګیس په ګونو پراځري ټینډر هم شوی دي کارونه روانو په نیمګړا کې کارونه را باندې بند کړو او تر اوسه پورې د ګیس کار بند دی او چې زو بیا د عمران خان حکومت دی نو تر هغه پورې زما یقین نه کیدا ستاره دا به بند دا د بجلی هاتا سور ایک پی ٹی آئی دور کی لوڈ شیڈنگ ختم شو اگر چې څنګه له بیا دوباره بدترین لوڈ شیڈنگ شروع کو او د بجلی ریټنا اسمان ته وړاندو دا چې کوم تر کې وګورم مثلا دا اخبار امین لاله ګلو بلا ګل دې سر مستمر وي پنیټو پای کې موږ پتی ګورنمنت کې پنځه ټیوب ویلا کړل پتی ګورنمنت کې سلو ټیوب ویلا ما وکړل دو ټیوب ویلا د موږ نو ټینډر شوی دي او دو ګوس کې کوم نه نه وی بټی دي لکه پیندا او سلو نه او سلو بیا د ټیوب ویلا پتی کیدا نمن تر اوس هم دو ټینډر شوی ټیوب ویلی دي او دو باندې نو ټینډر دې موږ کیږي د ټیوب ویلا چارو تا دغسی د لارو چې کوم خبره ده چې دا د کارخانو ته د روډ نه شکرې د اعلان په برا د سولای او د برخو د اعلان کم ځای پورې پخه شوه په دغه سکیم کې نور هم پڼډو سم پروت ته شته حکومت سره پیسې نشته چې لیږي ځای شي دې ټوپای له اتو کروڑ روپو یو ټینډر ما کړی د لارو په هغه کار شروع دی چکم ٹھیک اداران تو پیسا مجدو تو آئی نو اسم کار پئی چکم اتر اخبری پیسی ڈی رہنوئی ادو حکومت ریلیز نانا گیا ایک کارنا پر نکڑا کی بانی کرنا
د اتو کړو ټینډرا بلل اوسه بیا درګه ټوپای کړي د دواړو یو کونسلو د اټرو ټینډر شوره کار روان دي د اټرو بټې نوښه د تین کړو د سپیکر سیکریټریټ شوره کار روان دي او د تین کړو بټې کړو د سپیکر سیکریټری د 22 کړو روپے د ټوپای صرف دلال دي خو کدا دې بدبختو ده عمران خان حکومت نه ختم کړی او دا موږ دغه څه ته راغی وې نن هم دا ټول کارونه په کار کې دغه د تکیدل یو کار نه دی زه یو شعر د کومه د ناس پر ګلانو ته چې حقوای من د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي حقوای من د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي خړې ډې را کوم ورکې دې شي سوانه باندې د اجي د خبر نه بعد سویل بي سفي سابقا ناظم او زلی صدر پیڈیا سویل سے تفاس کون چراشی او محمد اکرام خان د سورا کی امارونا مشران دوانان مشران کے تناس کی ساس و زکرونو زرد اخلاسا سے شکریہ راکو چتاسو مرالی من سرکینہ سے او دا پرورا مکستا کمی دیر اگر بلی